بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم بخت زمان یوسفزی. تاسو د روانو چارو پروګرام هنداره د وخت پاکستان ټلویزیون پیښور سنټر نه نیغ په نیغه ګورئ. قدرمنو کتونکو، ټوله دنیا کې په دې خبره اتفاق دی او په دې کې دویمه رای هیڅ هم نشته چې هغه ملکونو ترقي کړې ده چا چې خپلې وسیلې د تعلیم اړخ ته وقف کړي دي، او بیا چې کله موږ د تعلیم خبره کوو نو خصوصا اعلی تعلیم یا لوړې زده کړې چې ورته وایو د هغې دپاره په جی ډي پي کې او د ملک او د کام په بجټ کې یو مختص شوې یو حصه ده پکار ده چې هغه د اعلی تعلیم ته ورکړې شي. مونږ ګورو چې پاکستان کې د هایر ایجوکیشن یا د اعلی تعلیم په حواله 1300 کلونو راهیسې ډېرې داسې خبرې مخې ته راغلي دي چې مونږ ګورو چې دا وخت په پاکستان کې 240 یونیورسټیانې دي. څو کاله وړاندې مونږ ګورو چې دغه تعداد 108 په دې 1300 کلونو کې یونیورسټیانو تعداد خو زیات شوی دی، خو د تعلیم چې کوم پوهان دي د هغوی دا رایه ده چې دې سره معیار غورځېدلی دی. اوس دا خبره څومره حده پورې صحیح ده په دې به مونږ خبره کوو. دې سره سره مونږ ګورو چې ځینې داسې یونیورسټیانې دي کله چې بیا مونږ د خیبر پښتونخوا خبره کوو یا د پاکستان خبره کوو چې هغې کې هغه د مالي بحران ښکار دي او هغوی سره دومره پیسې نشته چې هغوی د خپلو ملازمینو له تنخواګانې ورکړي. مونږ ګورو چې دغه ملازمین هره ورځ په څه ناسه شکل کې د دوی احتجاج مخې ته راځي او دې سره د تعلیم او د زده کړې چې کوم عمل دی هغه متاثره کیږي، هغه ودرېږي او د دې نیغ په نیغه اثر په هغه طالب علمانو باندې بیا پرېوځي. څوک چې فیسونه ورکوي خو د هغوی کلاسز بیا نه کیږي او د هغوی د زده کړې دغه عمل چې دی دغه متاثره کیږي. راتلونکي وخت کې څه پکار دی پاکستان کې د اعلی تعلیم دپاره ښه کولو دپاره یا د دې چې کوم اړخ دی هغه سمولو دپاره ډایرکشن ټیک کولو دپاره په دې هر څه به مونږ تفصیل سره خبره کوو. زمونږ د نننۍ ناستې میلمه ډاکټر طارق جاوید بنوري صاحب دی، چیرمین دی د هایر ایجوکیشن کمیشن اف پاکستان او ستاره امتیاز دی. سر تاسو ته پخیر راغلی وایو، ستړي مشئ. ډېره مهرباني. السلام علیکم. ډېره مننه جي، تاسو پاکستان ټلویزیون له وخت راکړو. د هر څه نه اول خو راته دا ووایي جي چې پاکستان کې هایر ایجوکیشن کوم اړخ ته روان دی جي؟ جی اول خو تاسو دا خبره وکړه اباوټ فنډینګ. اوس ګوره پاکستان جی ډي پی دې وخت تقریباً 50 خرب نه لغونده کم دی کنه، مطلب رفلی سے 50 خرب که 50 خرب 1% والے نو 500 بلین 500 ارب روپے جوڑے گی. دی ہائر ایجوکیشن فنڈنگ اس دے وقت تقریباً 65 بلین اگینسٹ 500 بلین جو 1% جوڑے گی ہے نا. مطلب خلق کوئی چے 4% فار ایجوکیشن او 1% بیا اگینا 1/4 کنه. مطلب ایجوکیشن خو مطلب نرسری نه والا شپاړسم پورې نو کې څلور کاله د هایر ایجوکیشن سو 1% دیلا او 3% دی نور نو 1% اف جی ډي پی وډ بی تقریباً 1500 نو دې کې دغه شپېته نو 65 یا 15 شپېته دی وخت یا شپږ شپېته دی وخت فنډینګ دی. نو د هغې مطلب تاسو سوچو کې د هغې نه 1/10 تقریباً شي 1/12 1/8 شو. که ډیولپمنټ پکې واچو نو بیا هم 100 پورې ورسېږو. ایون دیٹ از ویری مچ لوور دین واٹ از نیډډ. نو دا زموږ کرایسس چې کم دی د هغې په وجه دی فنډینګ ډېر کم دی. آئی مین حالانکه دا هم دی چې وایي اکنامک حالات دغه شانتې نه دي، بٹ نیور د لیس د تعلیم فنډینګ چې کم دی انکریز کول ډېر زیات ضروري دي. دیٹ از ون ایشو. خو هغې نه علاوه ایشو دا دی چې د تعلیم معیار چې کم دی هغه غورځېدلی دی. دا نن نه دی غورځېدلی، دا خو 10 کالونه تقریباً یعنی ورځ پر ورځ خرابېږي لګیا دی. د هغې وجه تش فنډینګ نه دی، د هغې وجه نور څیزونه هم دي. پالیسیانې غلطې وې، څه پروفیسران له هغه څه وایي چې څه څیز دپاره بینیفټس وو هغې معیار هغې سره معیار به نه ښه کېده چې څه چیز دپاره بینیفټس نه وو. سر په دې هم خبره تاسو جاري وساتئ، خو تاسو چې کله ایز چیرمن هایر ایجوکیشن کمیشن چارج اخیستی 2013 کې د یونیورسټیانو تعداد 108 او یا 178 اوس چې دی نو هغه 240 دي. هغه وخت بجټ څومره و؟ تاسو خبره وکړه چې 65-66 بلین دی. اوس څومره دی؟ یونیورسټیانو تعداد خو زیات شوی دی. آیا فنډ هم زیات شوی دی که فنډ نه زیات شوی؟ فنډ نه زیات شوی. چې ما کوم وخت دغه چارج واخیستو نو هغې کال 65 و، هغې نه یو کال مخکې 63.9 و 64 شو پوه شوه. بیا 65 نه نیکسټ ایئر 64 شو، بیا 64 شو، اوس 66 و. نو تقریباً هماغه شانتې د فنډینګ از
pretty much تاسو په دغه حواله حکومت سره سره رابطې څه خبرې ډیمانډز چې یونیورسيټیانې زیاتې خو هی حکومت والا همیشه بداوي چې ګوره د اکنامک حالات ډیر خراب دي بجټ حالات ډیر خراب دي نو تاسو د وخت پریشر ما اچوي and maybe they had a reason for it زموږ point of view دا دی چې یو خو مخکې هم کم و بیا دا فریز شو بیا د یونیورسيټي نمبر زیات شو بیا ډیویلویشن پکې رالو بیا انفلیشن پکې رالو نو هر څه په وجه اوس موږ ډیر زیات سکوي یونیورسيټیانې خو جی زیات شوي تاسو چې کوم د فاینانشل کرایسس خبره وکړه یا مالی بحران چې ورته موږ وایو هغه خو هر چاته مخامخ دی دا راته سره وایي چې دې سره د تعلیم معیار ښه شو که هغه کمپرومایز شو تعداد زیاتېدو سره دا خو دې سوال جواب خو تاسو ته معلوم دی ناظرین ته هم معلوم دی چې که فنډینګ کم شي نو معیار خو نه ښه کېږي یونیورسيټیانو تعداد زیاتېدو سره لکه موږ دلته ګورو جي په یو کیمپس کې 2 3 یونیورسيټیانې نږدې یونیورسيټیانې او یو شان ډسپلنز افر کوي سبجیکټس افر کوي د تھنګ از چې په کار خو دا دی چې دا یو طریقې باندې لکه ایکسپینډ کېږي نمبرز اوس دې وخت څه طریقه نشته بس رینډملی چېرته یونیورسيټي راشي بټ ایون هغه ومنو پرابلم دا دی چې ایگزسټینګ یونیورسيټیز چې کومې دي د هغې معیار او نوې یونیورسيټي معیار کې به خامخا فرق وي نوې یونیورسيټي ته به ټایم لګي ټو کم اپ که نه سو چې نوې یونیورسيټي جوړو نو ایوریج معیار خو به کمیږي بټ پکار دا چې دې باندې څه اثر ونه شي ایکچولی دې وخت دې باندې اثر کېږي رایټ ځکه چې که هغې فنډینګ ریکوایرمنټ شي نو څه نه څه پیسې خو به هغې له ورکوو نو هغه پیسې د دې جیب نه راځي سو دیٹ مینس چې ایگزسټینګ یونیورسيټي باندې هم پریشر دی د هغې معیار هم کمیږي لګیا دی نو دیٹ از سمثینګ دیٹ وی دا چې تاثر دی چې دا نوې یونیورسيټیانې جوړېږي نو دې کې ډېرې وجې خو یو وجه پکې دا مې چې سیاست کې چې کوم خلک دي یا د هغه علاقې چې کوم منتخب نمایندګان دي هغوی دا غواړي چې په هغه ځایونو کې د یونیورسيټیانې جوړې شي نو که فرض که دا تاثر ټیک دی نو هایر ایجوکیشن کمیشن بیا دې کې څه کوي د دوی رول کم ځای دی د دوی مانیټرینګ یا د دوی ایډوایزري رول چې دی ایډوایزري رول کې دا دی چې موږ هغه سیاسي لیډرز چې کوم هغې ته موږ وایو چې تاسو ته ضرورت چې کوم دی اټس کوالټي معیاري تعلیم ناٹ غیر معیاري تعلیم که تاسو یونیورسيټي جوړ کړئ نو هغه بس برای نام به یونیورسيټي اصل کې هو یونیورسيټي نه وي که نه نو هغې ته موږ دا وایو بعضې ومني بټ موسټلی هغې وایي چې زموږ سیاسي کمپلشنز دي موږ به په هر صورت کوو بیا هغې کې موږ د سیکنډ تھنګ دیٹ وی ډو از چې زموږ څه مینیمم سټینډرډز دي که نه چې دا کم از کم دا سټینډرډز به پوره کوئ هغې چې څو پورې دا سټینډرډ نه پوره شوی تاسو کلاسز نشي سٹارټ کولی رایټ سو موږ کوشش کوو چې هغې مینیمم سټینډرډز پوره کړي بفور دے کین سٹارټ د کلاسز نو هغې سره لږ د یو چیک ولګي بعض اوقات دا دی چې هغه سټینډرډز نشي پوره کولی نو دین اټ ګیټس ډیلیډ لکه چې څو پورې موږ NOC نه ورکوو هغې سټوډنټس نشي ایډمټ کولی رایټ او که سټوډنټس ایډمټ شي نو هغې ته به ډګري نه ملاویږي سو دیٹ از ون چیک بٹ اٹس ناٹ انف ګوره اصلي کې پکار خدا دی که نه چې دی پولیټیکل ګورمنټ پولیټیکل لیډرز HEC وایس چانسلرز ټیچرز پکار دا چې موږ ټول په یو پیج باندې رایټ د موږ ټول کمیټمنټ چې بھائی معیاري تعلیم به ورکوو او هسې فضول تعلیم به نه ورکوو تاسو خبره جاري ساتئ تاسو چې کله راغلي وئ د ویژن او د میشن سره راغلي وئ چې 3 تاسو ځان ته ګول ایښي وو یو دا و چې کوالټي انشور کول بل دا و چې اکاونټیبلټي او بل اکیډمیک اټانومي هغه ګولز کم ځای کې دي نن چې 4 کاله شاته تاسو ګورئ چې تاسو د ویژن او د میشن سره راغلي وئ هغه څومره پورې وشو څومره کار پکې پاتې دی کار خو ډېر پاتې دی خو زموږ په لاس کې څه هغه موږ یعنی سٹارټ کو آئی مین آئی کانٹ سے چې کمپلیټ شوی دی بټ موږ سٹارټ کړی اټانومي کې موږ دا وکړو چې کم یو اننیسسري HEC پالیسیز دي هغې رو موږ ختمولو کې آیو رایټ سو څه پالیسیز ختم شوي دي څه پالیسیز په اینول باندې بټ سیکنډلی اصلي یو لوی پرابلم دا و چې HEC د یونیورسټو باندې کنټرول انډایرکټ و مطلب چې هغې څه کار به وکړو موږ ورته چې دا تاسو نشئ کولی یا هغې ته موږ وایي چې وایي دا کول نه مخکې به موږ له اجازه تللی نو انسټیډ اف دیٹ ما وایي چې نه HEC خو د هغې د سینډیکیټ او د سینټ ممبر دی نو موږ هلته ممبرشپ په خپل سټرینتھن کړو چې هغې عمل ته خبر وکړي
right? صحیح So then that means چې HEC به فیصله نه کوي دغه syndicate به فیصله کوي, right? صحیح Which is the autonomy of the universities, right? زموږ په لاس کې به نه, let them decide it. صحیح But دې وخت زموږ representation چې و هغه لږ کمزوری و. So I made a whole plan چې د representation به سم و. هغه before that the last year the ordinance په through زما post terminate کو. Now اوس د کوټس په through واپس رالم نو ان شاء الله بیا اوس ریوایو کوم. دا چې کومه د پیسو ویشلو دا فارموله ده تاسو چې 64 65 66 بلین دی دا په کومه فارموله تاسو یا هایر ایجوکیشن کمیشن دی یونیورسيټیانو ته ورکوي یا زړو د پاره ډیری دی نو د پاره لګي دی یا د صوبې د پاره سي صدا دا تاسو دی کې اټونومس یې کنه تاسو باندې په دغه پریشرز وي نه د کې پریشرز موږ باندې نشته. فارمولا خو ډیر سمپل و چې بنیادی طور باندې د لارجر یونیورسيټیز ته به زیاتې پیسې ملاوي وړې چې کمې دي هغې له به کم ملاوي, رایټ. سو نمبر اف سټوډنټس باندې هغې کې څه کمپلیکیشنز وو, کمپلیکیشنز ما لرې کړو. پلس د چا پرفارمنس زیات وي نو هغې له به څه ایکسټرا بونس به موږ ورکوو. نو پرفارمنس پریویسلی هغې په ریسرچ باندې به کیلکولیټ کوو, هغه هم لږه ما امپروو کړی. دریم دا و چې چېرته خاص سپیشل نیډز وي, مطلب لرې علاقې کې وي, غریب علاقې کې وي, نو هغې له به زیاتې ورکوو. هغه هم لږ موږ دغه کړی. بټ پرابلم دا و چې اوس دې وخت هغې فارمولې باندې 100 کالونه عمل نه دی شوی سم. چې ما فارموله ولګوله نو پته ولګېده اوس پېښور یونیورسټۍ ده د دې انټایټلمنټ اوس ما ته یاد نه, فرض وکړه چې 100 دی نو دې ته 180 ملاویږي لګیا دی. ٹھیک شو, که موږ فارموله ولګوو نو 180 نه به 100 ته به راشي, رایټ. صحیح هغې الریډي په کرایسس کې دي. که زه نیم کم دغه ایلوکیشن نو هغه کرایسس به لږ نور هم زیات شي. ٹھیک شو, سو وی کونټ ډو اټ. So we found an interim formula چې انټرم باندې وچلیږي. خو بل پرابلم دا و چې چاته به زیاتې پیسې ملاوي, مطلب یعنی فارمولا دا دی او ایکچولی بعضې یونیورسټي 1/3 یونیورسټي ته زیاتې پیسې ملاوي دي او 1/3 یونیورسټي ته کمې پیسې ملاوي دي, رایټ. او چې چاته زیاتې ملاوي دي او ټولې په کرایسس کې وي. دا پېښور شو, اګریکلچر یونیورسټي پېښور شو, ګومل شو, د ټول په کرایسس وي. چې چاته کمې ملاوي دي IIT کو. نو ما چې یار دا خو نشي کېدی که نه, مطلب چې موږ ورته زیاته پیسې ورکوو ولا کرایسس کې دي نو کېدی شي چې هغې پخوا څه مس مینجمنټ شوي د هغې په وجه دا حالات دي. دا چې 18 ترمیم نه پس چې دا ډېرې ادارې چې دغه ډیوالف شوي ډیولوشن شو, موږ ګورو چې بعضې ځایونو کې صوبایي هایر ایجوکیشن کمیشن جوړ شوي دي. خیبر پښتونخوا کې لا نه دی جوړ شوی. په دغه حواله څه کار روان دی, تاسو څه مشوره ورکوئ, څه ایډوایس دی هغه ستاسو؟ خو موږ کافي هغې باندې پروګرس وکړو. صحیح. او د کاونسل اف کامن انټرست دی چېرته چې ټول صوبې او فیډریشن وفاق چې کوم دی هغې جوینټلی فیصله کوي. هغې کې د ډېرو کالونو نه کیس و چې بهی د HEC به څه کېږي او د پروونشل هایر ایجوکیشن کمیشن څه کېږي. خو موږ ډېر ښه ورسره فیصله وکړه. ګوره اصلي شی دا دی HEC چې کوم دی که نه, HEC یو کمیشن دی. صحیح. 18 دغه ممبرانو پکې اوس 21 ممبران دي. هغې کې 2 ممبران دی وفاقي حکومت نه دي او 4 چې کوم دي هغې د صوبایي حکومتونو, هر یو صوبایي حکومت نه یو دی. دیٹ مینس چې کومه فیصله کېږي هغې کې وفاق هم شامل وي او صوبې هم شامل وي. صحیح. تاسو سوچ وکړئ دا ډېر څه انټیلیجنټ و دی سیسټم دی ځکه چې اټس آلموسټ پوسټ 18th امینډمنټ. یعنی چې هر یو فیصله به راځي کمیشن ته, کمیشن که به وفاق هم ووټینګ کوي او صوبې هم ووټینګ کوي چې هر څوک اګریمنټ وي, د هر چا اګریمنټ وي نو بیا به فیصله کېږي, رایټ. سو ان سم سینس دا د 18th امینډمنټ سره دې باندې اثر نه پرېوت ځکه چې ټول پکې شامل وو. نو موږ همدغه شی بیا موږ CCI ته ووایو. CCI کې دې باندې هم اګریمنټ وشو او بیا دې باندې هم اګریمنټ وشو چې بهی د پروونشل هایر ایجوکیشن کمیشن به څه کوي او HEC به څه کوي. سټینډرډ سیټینګ باډي اونلی هایر ایجوکیشن کمیشن. ٹھیک شو, سټینډرډز به زونګي ځکه چې I mean it's very simple. که تاسو پېښور یونیورسټۍ نه ډګري اخیستې ده you can get a job anywhere in Pakistan. صحیح. because the standards are the same. صحیح. right. که سټینډرډز بېل وي بیا تاسو ته بل ځای کې به نوکري نه ملاوي. صحیح. right. so the standards are the same. هغې په امپلیمنټیشن کې به موږ سره هیلپ کوي, right.
So this solution اوس موږ ته ملاو شوی دی ان شاء الله به دې باندې عمل دا چې ډاکټر صاحب موږ د مالی بحران خبره کوو هغې سره بیا ظاهره ده چې اکیډمیک سټنډرډز هم کمپرومایز کېږي موږ ګورو چې کله نه اوس په کالجز کې هم هایر ایجوکیشن یا بی ایس پروګرامز چې کمې دپاره به خلک اول یونیورسټیانو ته راتلل یا به هغه افیلیټډ کالجزونه یو خو د پیسو یونیورسټک ته راتګ دغه لار هم بنده شو هغه سټوډنټس په کالجز کې پاتې شو دا خو یو نقصان شو بل دا ده چې کالجز سره هغه انفراسټرکچر نشته دی کوم چې یونیورسټیز سره دی څه ګڼئ په دې هایر ایجوکیشن کمیشن پوینټ اف ویو سره ستاسو اوسه پورې خو موږ دې باندې څه اوپنلی څه نه دي ویلي بټ زموږ دا خیال دی چې کالجز سټرنتھن کول ډېر زیات ضروري دي ډېر زیات هغې کې انویسټمنټ ضروري دي موږ دې ځله اوس یو د ورلډ بینک نه فنډینګ میلاو شوی نو موږ کالجز کې انویسټمنټ کولی ګیو رایټ چې د هغې لږه انفراسټرکچر د لږه دغه امپروو شي او ټریننګ وشي د فیکلټي ایټسټرا بټ الټیمیټلی دس از اونلی ا پارشل سولوشن الټیمیټلی سولوشن دا دی چې کالجز they should go to the university. اوس دې وخت کالجز پروونشل ګورنمنټ سره دي یونیورسټیز اټونومس دي HEC is federal بیا پروونس ته راشه نو هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ دی چېرته کمیشن دی بیا چانسلر دی it's a hodgepodge. We need to simplify this. Get the universities پکار دا دی چې یونیورسټیز په سینټر کې هغې فیصلې کوي affiliated colleges هغې سره دی اٹیچ دي they should be part of their staff and their this thing ټول فنډینګ دی ورته میلاو شي right that's the system it should be but that's a long way off مطلب هغې کې ټایم به لګي چې دا د وایس چانسلرانو د تکرري چې کوم طریقې کار دی په دې هم ټول پاکستان کې خبرې کېږي موږ چونکې پېښور کې ناست یو موږ به د خیبر پښتونخوا خبره وکړو تاسو چونکې هایر ایجوکیشن کمیشن اف پاکستان هیډ کوئ تاسو د ټول پاکستان خبره وکړئ دغه څومره لکه اطمینان بخش دی ټیک دی ټیک نه دی په دې ستاسو ټیکس څه دی ورته ټکې دی کرایټیریا چې د وی سیز اپوینټمنټ مطلب چې څه دي ریکوایرمنټس یا کوالیفیکیشن کرایټیریا هغې لږه I mean, what can I say? غلط دي because you know if موږ سلیکشن پروسس کوو نو زموږ کوشش دا وي چې هغه کسو لږو چې هغه په دې کار کې کامیاب شي او هغې دپاره پکار دا دی چې موږ دا وګورو چې بھئی دا کار کولی شي که نشي کولی د هغې ایکسپیرینس شته د هغې دغه سکلز شته که نه هغه موږ نه ګورو موږ تش ګورو چې بھئی ستا ډګري څه ده او پرچې دې څومره دي او فلانې دی بټ وي ډونټ سی چې بھئی ایکچولی دا کار کولی شي که نه سو زموږ خو دا خیال و چې بھئی وی سی سلیکشن پروسس شوډ بی چینج کمپلیټلی کې پی کې خاص پرابلم دی ځکه چې دې کې خلکو ډېر زیات خلکو دغه کمپلینټس و چې دې کې شفافیت نشته او دې کې څه تاسو ته به راتله کمپلینټس ته جي and also خلک دا هم وایي که نه چې ګوره there was a time چې دا ټولې یونیورسټۍ په سرپلس کې وي اوس ټولې بینکرپټ دي او خاص طور په کې پی کې تاسو خبره کوئ چې تاسو ته کمپلینټس راځي چې دې کې لکه شفافیت نشته یا ټرانسپیرنټ نه دا پروسس څه مطلب د دې نه ستاسو لکه مطلب دا دی چې یو خو دا دی چې کرایټیریا چې کوم دي داسې دي چې هغه ایزیلی مینیپولیټ کولی شي رایټ مطلب کې تاسو یو راشئ ایز ا کینډیډیټ او بل کینډیډیټ اینډ یو ار بیټر بټ هغې کرایټیریا داسې چې هغې له به زیاتې نمبرې میلاو شي او تاسو ته به کمې نمبرې میلاو شي سو that's why because چې کرایټیریا مینیپولیټ کېدی شي نو بیا هغې سره آیډیلي په کار څه دی چې که تاسو ته دا اختیار درکړی شي چې فرض کوي چې تاسو د یو یونیورسټۍ هره یونیورسټي چې وایس چانسلر هغې دپاره تاسو اپوینټ کوئ آیډیلي به تاسو څه څیزونه ګورئ په دغه کینډیډیټ کې there are number of things. Academic excellence is very important. ځکه چې یونیورسټي یو کانټ رن چې څو پورې ته academically excellent نه but academic excellence په number of papers and these other problematic journals دې سره نه کېږي you actually see چې بھئی دې څه کار کړي دي که نه دي کړي right so that is very important. Number two, vice chancellor is also the administrative head. پکار دی چې څه نسه administration څه نسه finance دا څیزونه ورځي ولا right. Number three, vice chancellor باندې ډېر زیات پریشر دي که نه پولیټیکل پریشر دي سټوډنټس نه فیکلټي نه پکار دا دی چې دغه شانتې سړي چې هغې څه تجربه وي چې دا پریشر به څنګه هینډل کوم رایټ بیکاز یونیورسټۍ کې دا دی که نه چې یو هیو ټو ډو ایوریثینګ آن میرټ که یو ځله میرټ ته پرېښودو بس یونیورسټۍ به کښېني سو وایس چانسلر هیز ټو سټاپ ایوریثینګ and say
I won't let pressure, right? So the personality in the se pakar de aga pressure agaste personality na vat experience capacity pakar de capacity pakar de और नन सब यो दो नोरम सीजून दी जे भाई fundraising is an issue and all that. So these are all extra things. But ultimately, dadre the academic excellence, administrative and financial skills, and ability to deal with pressure. تاسو د ریسرچ خبر او کړه چې لکه صرف دا یو کرایټیریا نه ده چې یو کس زیات ریسرچ پیپرز کله چې موږ د ریسرچ خبره کوو د جرنلز خبره کوو داسې ډېر خبرونه وخت په وخت مخې ته راځي چې پرایویټ خلکو چې دی هغه ځان له جرنل کولاو کړي دي او هغه ایچ ای سی کې رجسټر کړي دي په ایکس او په وای او په مختلفو کیټګریز کې خلکو نه پیسې اخلي او خلک پیسې ورکوي او نمبر اف پیپرز زیاتوي په دې ستاسو بالکل دا you see this is very serious problem actually تش پاکستان کې نه ټول دنیا کې دی خو دلته لږ زیات ایکسټریم دی but you know it's also very strange ځکه چې زه چې ګورم یو ساینسدان ته پیپرز نه علاوه زه دا تپوس کوم چې بھئی تا څه کړي دي مطلب چې if you take the name of a big scientist مونږ وایو چې پروفیسر عبدالسلام هغه grand unification theory you can't talk about it the salam no magasteno bagair taso khabar nashi kole if you think about Dr. Mahmood the human development bande a seminal card right so you can tell but there are lots of people is pata nahi lagi che aise kadi and the number of papers are multiplying so you know but if I am sitting cuz I evaluate koma I know che da sawal batapos koma او دې باندې و فیصله کوم چې وای دا خده ک نه دی right but if I just look at the number of papers بیا خو ماته هیڅ هم پته نه لګي you understand this thing there is a substantive way of evaluating هغه مونږ نه استعمالو او دا زیرو پیرو نمبر کې ورشو خو دلته سر یو بل پرابلم هم دی او دې کوم خلک چې د هایر ایجوکیشن کمیشن ته ګوته نیسي هغه دا دی چې یو ټیچر فار ایگزامپل اپوینټ شو هغه نیکسٹ ګریډ د پاره ځینو د هغه کوالیفیکیشن هم دی چې ام فل او پی ایچ ډي به کوي خو دې سره به هغه یو ریکوایرډ نمبر آف ریسرچ پبلیکیشن ایچ ای سی ریکګنایز جرنل کې هغه به پوره کوي نو دا شکایت راځي چې دلته کې ایچ ای سی په خلکو باندې پی ایچ ډي ګانې وکړي پیسې په کروڑونو روپۍ ولګوي بهر ملکونو کې او هغه راشي سټوډنټ ته ټایم ورکولو په ځای کلاس اغستو په ځای هغه ځان پسې ور بند کړي او خپلې پیپرې پوره کوي نو هغه چې کوم ایچ ای سی انویسټمنټ وکړو په دې سکالر باندې هغې فایده خو سټوډنټ ته لا نه دغه حوالې سره تاسو but that is a different problem the problem دا دی چې 15 papers in 15 years or 7 papers in 7 years is not that big a demand and you know people can do it and they can all do it you know دام کوي او ټیچینګ هم کوي right ټول دنیا کې خلک دا کوي مطلب چې ما امریکا کې سبق خو موږ ریسرچ هم کو موږ ټیچینګ هم کو ټیچینګ ته موږ پته یو څومره ټایم بلګي دې ته موږ ته پته یو څومره ټایم بلګي that's not a problem دا دی چې خلک ریسرچ چې کم کوي کنه موږ وایو چې 15 پیپرز نو هغه کې دا موږ ته پوښتنه کوو چې دا پیپرز ته ولې لیکي صحیح مطلب د پیپرز څه مقصد پکار دی او پارټلی موږ هغه ته دا نه وایو چې ته یو شل کالو پروګرام جوړ کا چې د شل کالو کې به زه د معاشره ته به څه فایده ورسوم رائټ بیکاز ایچ پیپر سره هونه کېږي کنه مطلب یو لوی پروګرام دی کله یو پیپر دی ولیکه بل پیپر دی ولیکه هغه ټول یو هونشي نو یو رزلټ راوځي رائټ سو وی ډونټ ټیل دم چې تاسو دا لانګ ټرم پروګرام جوړ کړئ رائټ ریسرچ پروګرام جوړ کړئ چې دا رزلټ ورځي موږ تاسو وایو بس ته 15 پیپر ولیکه او بیا داسې فیک جرنلز هم دي نو هغې 15 پیپر ولیکي نو د هغې خو نه هغې ته څه فایده ده نه موږ ته فایده نه سټوډنټس او داسې څه میکانیزم سر شته چې لکه تاسو خبره وکړه دا خو اکسپټیبل ده دا انډرسټینډیبل هم ده چې کال کې یو پیپر 15 کالو کې 15 یا 10 پیپر که نه چې که یو کس ته هغه دپاره داسې څه چیک شته چې یاره دی به یو کال کې یو نه یا 2 نه یا 3 نه بس میکسیمم یو لیمټ د دې نه زیات به نه لیکي او که دا لیکي دا به اکسپټیبل نه وي ځکه خلک بیا تعداد زیاتوي که نه جي نه تعداد زیاتوي بټ ټول فیک دي ټول دا اوس کوله دا ریټریکشن انډیکس کې هم داسې نومونه راغلي دي چې ټول فیک دي هغه داسې چې بھئی ته زما سټوډنټ یې زه به تا ته وایم چې که ستا پیپر یې هغې باندې ځان وبشوه که نه نو this is a prevalent practice it's not a good practice it's academic dishonesty so those are not so we don't cap مونږ نه چول غواړو cap is irrelevant what is relevant is چې people should think about research as
real. जी As real. Not just your paper पे nobody is going to read it. इच्छा तो पता नहीं लगी हो बस माता वो promotion मिला उसी. That's the wrong thing. And देखे दो चीज़ों ने पकड़ दी. यो खुदा दे कि भाई अगला मुंगा guidance some work हो, right? दे वक्त मुंगा guidance some no work हो. और बल दादे कि भाई the universities, the departments, the chairs, अगी तम पकड़ दे कि दा some evaluate होगी. You know, I give you an example. कि बाहर यूनिवर्सिटी के जिस पातशे में मुझे ढेर ज़्यादा वक्त लगो पर दे recruitment बांधे. है ना अगर यो असिस्टेंट प्रोफेसर पर रिक्रूटमेंट बांधे द टोल डिपार्टमेंट लगे देरी एंड द इंटरव्यू इटसेल्फ टेक्स अ होल डे राइट अगर प्राशी यो तो इंटरव्यू वर्क की बल तो इंटरव्यू वर्क की रिसर्च पेपर वर्क की यू नो इट्स अ लॉन्ग थिंग एंड जका वी आर वेरी कंसर्न चीज गलत का सरा देरा निशी राइट वी वांट द बेस्ट पर्सन शुड कम जका अगे सर जमुंग यूनिवर्सिटी शोहरतम ज्यादा की क्वालिटी भी ज्यादा दलता 15 मिनट नहीं में घंटे की यो इंटरव्यू की यो कसते हो लगी now this is really a bad thing او دغه امپریشن ختمولو د پاره او یو هیلدی ریسرچ کلچر پروموټ کولو د پاره یونیورسيټانو سره د هایر ایجوکیشن کمیشن څخه قسم لیزان وي څخه قسم کوارډینیشن هغه فلټرز کم دي لکه یو کوالټي انهانسمنت سیلز دی په مختلفو یونیورسيټانو کې هغه کم فلټرز دي چې هغه نه تاسو ویژن دی چې دا دینه وزي کوالټي انهانسمنت سیلز هم کار لګه دغه نو دومره خنو سو هغه کې موږ لګه کوشش کوو چې هغه لګه امپروو شي बेसिकली अपग्रेड दिशी बल और एक मुझे जोड़ कर ऑफिस ऑफ रिसर्च इनोवेशन कमर्शलाइजेशन अगम मुझे नवे पॉलिसी जोड़ कर अगम लगा इम्प्रूव शी दे मुझे दाकारों को चे रिसर्च फंडिंग सिस्टम मुझे चेंज को मक्के रिसर्च फंडिंग वदाओ चता पेपर्स ओलिक यानी प्रपोजल दे ओलिकल पैसे मिलो शुए एंड देन नोबडी आस्क्ड यू उस मुझे यू नो सिस्टम चेंज करे भाई सर रिजल्ट वो प्रोड्यूस करे right? Or single research, not joint research work away. So it's a very different kind of a model. इसमें कोशिश था कि खल्को था the practical चीज़ों ना बंदे राहुल, right? Actually think about कि भाई ये मसला, you know, energy crisis है, संग बहाल को, water crisis है, संग बहाल को, दाग शांति चीज़ों ना. او دا تاسو ډیره ښه خبره وکړه په کارم داسې ده خو دلته بیا موږ ګورو چې د اکیډیمیا او د مارکیټ ترمنځ د لینکیج چې دی هغه میسنګ دی لکه وختي موږ خبره کوله چې یو ځای کې به یونیورسيټیانې یو شان سبجیکټس په افر کوي او مارکیټ چې دی هغه ته به یې نه ګوري چې هلته کې د دې اپلیکیبل څومره دي ډیمانډینګ څومره دي په دغه حواله یونیورسيټیانو دپاره ستاسو څه انسټرکشنز دي چې داسې ډسپلنز دی افر کوي چې هغه مارکیټ کې نه زما ویوز بالکل ډفرنٹ دی زما ویو دا دی چې دی ښه تعلیم ورکوي معیاري تعلیم ورکوي the subject is less important صحیح subject should be determined چې هغه student وایي چې یار زه دا سبق وایم شوق سره وایي ښه به پوه شي and will advance professor به وایي چې دا شی مال راځي I'm going to teach the students this thing and then you'll get good students so چې څو پورې هغې پکې involved نه دي د تعلیم مقصد نه حل کېږي So we want چې بھئی تاسو لکه ښه معیار باندې دغه فوکس وکړئ and what the student wants and what the professor wants هغې باندې فوکس وکړئ چې لکه د تعلیم معیار ښه شي ما یو ځله د آخان یونیورسټي چې جوړه شوې ده نو یو ځله زه تللی وم ما هسې تپوس کوه هغې نه ما چې تاسو څه قسم سټوډنټس راځي هغې وایي چې a lot of our students هغې دا خواهش نه ده چې ډاکټر به جوړ شي هغې تش دا خواهش ده چې ښه تعلیم د موږ ته میلاو شي رایټ او چونکې هغه خان یونیورسټي کې ښه تعلیم میلاوي they are ready to become doctors you understand the good education is attractive in its own right I mean I know as a teacher چې ماته تاسو سټوډنټ راکړئ I will give him or her a very good education wherever he or she goes they'll be successful هایر ایجوکیشن کمیشن اوس هم سکالرشپس افر کوي سټوډنټس لپاره نیډ بیس ډیزروینګ چې کوم دی مختلفو نمونو سره که زموږ کتونکو ته پته ولګي چې کم افر کوي تاسو there are many different scholarships the biggest one is what we call the اساس scholarships that's meant for the lowest income اوس ګوره مونږ basically مونږ needs based direction ته روان یو چې تعلیم چې کم دی it should not be a privilege for the rich people چې تش دا نه چې بھئی جو چې امیر دغه چې کم دي سټوډنټس دي هغې د تعلیم میلاو شي غریبانو ته میلاو نه شي سو هغې موږ یو تھریشولډ ایښی چې ستاسو فیملی انکم دی نه کم وي
No, then on the basis of merit you will get this. At this moment 95,000 students are getting that scholarship. اوس دا نوې چې کوم اناونس کو هغه چې موږ ورکو دا ټول پاکستان کې چې نوې ورکو نو پاکستان کې به 1,25,000 شي لارجسٹ ایور scholarship program in Pakistan. Largest ever. Then a low program then so that's the biggest thing. Bia universities mogo vayu chi bhai 5% of the funding from HEC is for scholarships. Chita so scholarships work. Whatever money we give, we want them to give scholarship. Bia merit and needs based scholarships. Bia FATA Balochistan la special scholarships. Bia there are different fields again for special scholarships. So there's a whole range. Aga HEC website bande scholarships page dekha taso ورشه تاسو ارسو ملوشي. جی مسالې خو ډیسکس شوي تاسو چې خپل موده پوره کوي او هایر ایجوکیشن کمیشن نه تاسو ځئ تاسو پاکستان کې هایر ایجوکیشن کمیشن کم ځای وینئ کم ځای لیدل غواړئ تجاویز څه دي چې دغه کمې مسلې دي دا حل شي او د هایر ایجوکیشن په یو ښه لوري روان شي. I think زما ویژن دا دی چې پرابلمز ډېر زیات وو پکار دا و چې دې کې باندې موږ یو نیشنل یو کنسنسس جوړ کړو. I think چې in the last 1 year د کنسنسس جوړولو کې ډېر زیات پروګرس شوی دی ځکه چې نن هم زه پېښور یونیورسټۍ کوم پروفیسر سره ما دغه کو ایکسچینج کو and I was amazed چې څومره زیات انرژي دی خلک غواړي چې دا امپروومنټ وشي رایټ یو نیشنل کنسنسس. No, I think that is the future of the country. HEC by itself can't do it. هغې نشي کولی right هغې زیات نه زیات به standards set کی but standards are minimum standards. We want people to go above the standards. Right? So really the energy of the people is what is going to transform. هغه سټوډنټس هغه یوث چې هایر ایجوکیشن کمیشن سره نیغ په نیغ دای تعلق دی او هغه اکیډیمیا هغه فیکلټي چې هغه هم هایر ایجوکیشن سره دی او دا وخت تاسو ګوري څه مشوره څه ورکوئ د یو مشر په حیث باندې نصیحت پورته څه کوئ چې په شریکه دا سیستم ښه کړو یو ښه تعلیمي نظام مخې ته I will just say this چې هر چاته دا کېږي چې ښه کسان چې که نه هغې who want چې امپروومنټ وشي دغه هغې هر چاته هسې یوازې they feel alone. زه کار کوم د انټایر سیسټم چې کوم دی هغه دا نه غواړي. What I want to tell them is you are not alone. تاسو یوازې نه یې صحیح مونږ هم یو نور هم خلک دي چې هر چېرته ځم نو ماته دغه شانتې خلک میلاو شي یو ځای شي صحیح ټیک شو هغه the people who are robbing the system they are united هغې خو متحد دي پکار دی چې مونږ هم متحد ډېره مهرباني ډاکټر طارق جاوید بنوري صاحب چیرمین هایر ایجوکیشن کمیشن اف پاکستان ستاسو د وخت راکولو جی کتونکو ستاسو هم مننه کوو پروګرام تاسو وکتو ډاکټر صاحب اخره کې ډېره ښکلې خبره وکړه چې تاسو هر چېرته کې یو سم کوئ تاسو نو تاسو یوازې نه یې مونږ تاسو سره یو ډاکټر صاحب ستاسو یو ځلې بیا مننه او بیا چې انشاءالله پېښور کې تاسو راغلی نو بیا به یو ناسته کوو خبرې ډېرې وي د وخت د کمي د وجې ټولې پوره نه شو ډېره مننه کوو جي کتونکو اجازت راکوئ د الله پامان